السلام عليكم كنتم قدرتان وزي محمد كامل خان يوزل بيا هذا البرنامج كاجر سرا بي اس ال سبيشال ترانسميشن كنتم كنن تدينو سيمي فاينل لي ندي شو او سبا فاينل لي خير ان شاء الله ولذيذ سنگ جلتا فاينل لي تمام ده خير سر سبا فاينل لي كنتم كو سنگ تاو سبا تاو لگی دا چه کوئٹا گلیڈیٹرز ورسس پشاور زلمی فاینل بسبا قضا فی سٹیڈیم کی ده خیر ان شاء الله وی یو خوبو پی اس ال کول بیا یو خوبو فاینل په پاکستان کې کول چې زیاتره ایکسپرټس او زیاتره خلکو دا خبره کوي چې نه دی پاسیبل ایون دلته مونږ هم دا خبره کوي چې نه بشي پاسیبل په لاهور کې دا فاینل کول خو الله تعالی د خیر سره پاسیبل کوو د خیر ان شاء الله فاینل به سبا په قضا فی سټیډیم کې کیږي د سبا کرکټ ته صفای دی راشي د سبا ډومیسټک ته صفای دی ډومیسټک کرکټ ته پاکستان ته صفای دی راشي د سبا پاکستان ته کومې فائدې ملاوي شي فاینانشلی خو هیڅ فائدہ پکې نشته خو دینه علاوه کوم نورې فائدې دي ادا دي چې کی دي شي موږ د انټرنیشنل کرکټ لارې ته واپس کولاو شي کی دي شي الله دې کی چې دلته کې واپس کرکټ بحال شي په قذافی سټډیم باندې کار د لسر زنه مخ کې 15 لسر زنه مخ کې روانو شو سکیورټي لکه اکم چې دا وي سر کم فورسز وی ایون پای کې ډاګز چې دي کنه مطلب اکم چې لکه مطلب هر ځای چک شوی دی بم سکواډز والا ټول لکه 15 ډیز نه هغه ال تکي پاغزه کې تاوی ګرا تاوی او چیکنگ کوي چیرې چاته سکیورټي سه لپ رانه شي یاد سم صلی الله علیه ان شاء الله د خیره نه برازي ځکه چې سومره کراउड دنه نه اقوم رجنه اوسه سکیورټي ده بلکې بیګه خو پکې دا نیوز راغی چې د یو سره به دو سکیورټي لکه د یو کراउड سره به چنه لکه د یو کس سره تماشګر سره به دو سکیورټي حلکاری کنه نو لکه اوس چا خبر هر یو کس پروتوکول ملاوي هر یو تماشګر ته بچنه پروتوکول ملاويږي لکه سکیورټي و ان شاء الله یو کس ملاويږي ویل دا خو خبره د فاینل حواله سره فائنل خو بخیر ان شاء الله سبا کیږي اوس سبا به کیږي سر فائنل به څوک ګټي کوئٹا گلیڈیٹر چې څنګه میچ دا پشاور زلمی نه وګټه آیا دوی به دوباره همداسې د پشاور زلمی سره وکي یا نه دا ماته نه دا زما ګیسټ پته ده ټیک شو هغوی سره به ان شاء الله گپ شپ لګو په دې پروګرام کې زموږ پینل ته پته ده هم په دې پروګرام کې ناسي قاضی شفیق لالا زموږ د پروګرام سپیشل ایکسپرټ چې زموږ سره په دې پروګرام کې وي لالا ډیر مننه ویلکم ټو د سیمی فائنل چې نو سیمی فائنل ته تاسو هر کلی موږ هم سیمی فائنل ته رسیدو څنګه غوي سیمی فائنل زموږ هم دی بس دا خو بیا ډیر خوند به وکي نه بالکل سیمی فائنل دوه د وجه سبانه پروګرام زوم مس نکي نه اخو لالا مس کول ځکه نه پکې راوځي ان شاء الله اوس اناؤنسمنت کوم د خیر صدا ګیسټ خپل انټروډوس کوم زموږ سره کوم سپیشل ګیسټ ناشته ټیک شو خو موږ سره ناشته د پروګرام کې عمران خان او عمران خان لبم ان شاء الله نن موږ خوستا چې نو یو ټریبیوټ ټایپ یا چې نو یو داسې گفت ټایپ باندې خیر ان شاء الله ورکو بٹ ان دا سیکنډ شو نو تاسو سیکنډ شو مس کوئ ما دا خیر سره تاسو پای کې دا وګوره چې عمران خان باندې عمران خان د لپاره موږ څه کړی دي خیر عمران خان د لپاره موږ سمګو هغه ډیر کم دي لکه دا په وړو کې د مال کې برابر دي خو بیا موږ خپل کوشش کړی دی ویلکم ټو شو عمران تاسو باندې پروګرام تراله زموږ سره په پروګرام کې داسې کیس نه استو چې ما سره کله وختي خبره کوله نو ما ته یاره په کار و چې لکه مخکې راغلې وي لکه دې پروګرام ته ولې دومره لیټ شوې نه غوښ یاره هغه اقبال یو مطلب یو اقبال همیشه ډیر سي آتا علامه اقبال یو بچره اکثر یو چې کله کلاس ته براغه نه بل لیټ راتلو نو ټیچر ورته وی چې ته ولې لیټ رالې نو ورته اقبال همیشه ډیر سي آتا ہے کنه نو دغه شان دي ساجد چا چې دي لکه دا تعارف محتاج نه سمره وکټ دي دوی دي سمره کنټریبیوشن دي دي دا کم بول حرام چې کم دینو دا لکه بچې ته ان کې سامنے کنه آغاز هم سره په دې پروگرام کې ساجد شاه ناصر تھینک یو سو مچ سر ډیر آئے لیکن درست آئے بالکل سیم فائنل کې پکاره مو ته دا سه پلیئر چې آغا لکه دا آغا ځان لیو کتاب خپل ځاني باندې او موږ سره په دې پروګرام کې نن ناشتي اوس چې دې سبا پروګرام به ان شاء الله زمګه اوس هغه حواله سره ذکر کول غواړم چې راځي کې موږ سره ډېر خسته سنگر وسره چې زمګه سره داسې کمیډین چې راځي کړي د پښتو په دنیا باندې ټیک شو ایوارډ ورته ملاو شه او د پی ټی وی طرف نه ډېر زبردست لکه ډېر لوی نوم ان شاء الله سبا موږ سره په دې پروګرام کې د خیر وی تاسو سبا باندې پروګرام مم مس کوي او تاسو به ان شاء الله انجوای کوي او 2 اورز ترانسمیشن به وسره وسره موږ سره داسې ګیسټ وی چې به تاسو سره په پی ایس ایل کې لیدلی دا خیره نو ان شاء الله سبا به بیا چې نو دا ای ټی خیبر پا سکرین باندې دا ای ټی خیبر پا چې نو پا ټی وی ان باندې چې کوم دی هغه به ان شاء الله تاسو دا خیره اینه او انجوای کوي بلالا سبا فائنل لے سب ویل غواړي لکه ما ته خوسم لا خوب کاری سبا سوپر بال نه شوی پر ما ته خوب کاری کامل بالکل دا تاسو څنګه ډیفاین کو بالکل صحیح تاسو ویل دا سیدا خو کامل خبره دا سره شدا به ان شاء الله راتلو کرکټ خو ټول مرتبه په پاکستان نشي بندولې دنیا یو قسم په نشي بندولې کرکټ خو پاکستان ته واپسی راتلو او ان شاء الله تعالی دی فائنل نه به مت لګ لار اسانه شي لکه پورا کوم مثلا حل نشوا خو لګ به مت اسانه شي نو دا یو ډیر ښه سوچ دی او خود غدې زبدې کې کرکټ بورډ ته مبارکباد ورکول پکار دي چې دومره افورسیو کو او بیا زم ګورنمنت ته مونږه دغه ورکو
چې موږ ته کم سه کم دا فائنل دیز پورې راوړو. نو ډېر سیاستدانان خپل کې اختلافات پیدا شوي دي. عمران او شیخ رشید خو ریل ګاډي ته ورختلی دی، هغوی زه به هم عوامو کې ناسم، زه عوام سړی یم، هغو کې به ناسم. لکه ډېر انټرسټنګ نیوز را روان دی، یو فیسټیول غونده کې روان دی. او باقي ساجد بھائی اس لاہور نہ راغلے اغه سره تاسو شیر کې جګه سی کې سه حالات دي. نه ساجد صاحب دوه انشاء الله راځو سره خبرنه دا پروگرام کامل انشاء الله تعالی فائنل خزه زبردست او زلمی په حق اوس ما څنګه تاسو یو پروگرام مخې ویلو چې سیمی فائنل چاو غټلو نو دا غي به 70-30 چانسز بھائی په دې باندې چې ګوره د کویټ آلموست ټول ټیم چې کم دی ریموف شوی دی، چې کم مین پلیئر زی او د زلمی ټول پلیئران را روان دي. د زلمی داسې یو پلیئر هم نشته چې ندی را روان. دا د لالا جاوید تما کریډټ ورک وکنه ګوره دا کمیونیکیشن به منی باز خود ارس ماتم ښکارا کېدل نو زکه تا مو چې دغه سه لکه سیمی فائنل چې دی نو د آلموس فائنل لے نو لکه 20 فارمیټ کې خود دانش ویل چې کم ټیم به ډیر زور اور وي خو دا دی چې لکه انالیسس مطابق ته ګوري نو بیا د زلمی ټیم ډیر سترونګ شوی دی. بهشک چې افریدی ته تلیب دی خو دا غي بوجود هغه بیا هم دومره ټیم دی چې هغه لکه سیټ بیک خو سترونګلی کولای شي. لکه کتونکو شپرون شاید افریدی دا پولارد په بال باندې اٹمپټ کو د کیچ چې هغه کول نو په کار ځکه چې کم پیس سره بال روانو او لاس چې نه دا کټ شوی دی 12 سټچز چې نه هغه لګیدلی دي او هغه خو لکه کراوډ لور دی ټیک شو بیا راغلی دی سوشل میډیا باندې خپل یو بیان هم ورکړی دی چې یار زما لاس خوږ شوی تاسو ما په فائنل کې مس کوي خو لکه موږ خوشحاله یو چې دا فائنل موږ وګټو. عمران څومره به شاید افریدی سبا مس کیږي ځکه چې قذافی سټیډیم کې خو به ان شاء الله هغه یي خو په ګراوند کې به څومره مس کیږي. نو کاملا چې څومره دغه فینز او فاز ور دي پاکستان کې زه هم جواب به ډیر زیات مس کیږي چې زما په خیال 50% خلکو چې کوم د شاید به د پر ګراوند تر راځي او په داسې ټیم کې دغه شو بد خو خیر لکه د کرکټ یې ساده پلیز فټ می ان فټ کیږي خو کزه یې مونږ ډیر زیات خلک به مس کوي ورته ډیر غټ میچ دی او چې دی پکې وي نو د فائنل باندې هم خلک شي ولې چې د پاکستان یو داسې سټار دی په دې وخت کې بلکې د ټولې دنیا چې کم کنټری ته یا کم لیگ تم دی ځینې شاید به ډیر زیات فینز او ډیر شهرت دی نو بس موږ ته دعا کوو چې الله دې ټیکي باقي خو مشکل ده کمی چې ولې چې نه مشکل نه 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 شي کولای بالکل میچ په پوزیشن کې نه دی او اوس موږ دې گریټ ساجد شاه ترته ورزو دا ولې ریزن څه دی چې زموږ لیټ رالې زموږ شوم نه کتا او څنګه پکای چې تاسو موږ په خپل میسج کړو چې یاره سالاتي الکانو تاسو شوم هم کړتا دا او ډیر انجوای کولا مې خو لاهور ته تلو ما جی جی لاهور کې څه کوچنګ اساینمنټس وو هغه مې پورا کولو نو په دې وجه باندې لګ سټی نه اوټ هم نه ځکه نو راغله نه څه کوچنګ زو غیر څه څه دغه دا شهر کې زمونږ لیول 2 یو ایگزام او دا غیس ټیسټونه موږ لور کولو نو په ان سی اے کې و هغه د پاره تلو ما ها نو څنګه وشو لاغه خوش والله شکر دې لاهور کې حالات څنګه او څنګه پی ایس ایل حواله سره خلکو سره لاہور کے حالات سر کے خو لکه پتہ نه لګی دا چاته چیرې دا میچ کی کنا بس ایف اینڈ بٹس کی خبره روانه وا خو دی اخره کې رورو چې لګی دا اناؤنسمنٹ شو چې یاره میچ به ډیفینیټلی عمدل ته کی نو سو ډیر غټ هایپ جوړ شو ډیر زیات انتظامات ورته کړی شوی دی لکال ته کې یو د اختر غونته کې ماحول په لاہور کې یو فیسٹیول غونته کې او زما په خیال وانه چې لکه زما یادی کی چې 96 ورلد کپ فائنل دل لاہور کې کله شوی آسٹریلیا او سریلانکا مینز کې نو دا غي نه غټ هایپ جوړ شوی د پی ایس ایل نو ان شاء الله د ډیر خه میچ توقع د سبا چې وکړي ان شاء الله د دې فائنل سره سرشا صاحب دا راته وې څه فائدې بچې نه پاکستان ته ملاوي تاسو ته سخت کاری لکه فیوچر بدل د کرکټ برایټ شي وسره سره سره د سره جی اوبیسلی چې مونږ لکه دا کرکټ خپل د ملک تر اوسل غواړو پچله 8-9 کالو نه مونږ خپل ټول کرکټ دوبی یو ای کنډیشنز کې کو چې سنه لکه مونږ پلیران صحیح ګرومینګ نه کیږي دا غي ډیولپمنټ نه کیږي یو قسم ته وکټ وانه لګیای کوس فازو کا دغه میچونه زموږ په ملک کې کراوډ برازي ډیر زیات او ټی وی رائټس نو مونږ ته ډیره فائدہ کیږي نو کدا پی ایس ایل یو ډیر ښه قدم او دا غیر لپاره تیر کالوم ډیر ښه شوی خو دې کار له جدید کم 15 ټیم جوړ کړو نو هغه ایکولی ګډ جوړ کړو لکه څنګه چې په پیلا ځل آی پی ایل کې ټیمونه جوړ شوی نو دا ټیمونه ډیر زبردست جوړ شوی نو خلکو اخره کې هم کتو چې ډیر نږدې نږدې مقابله وشوي اړو
چې کوم ټیمونه سبا فائنل کوي د دې هغه یو میچ نه هم بس فائنل نه بفور یو فائنل وشو بالکل چې په یو رنز باندې زلمی بیل او لاس درې بالو کې یو رنز مو نه شو نو ډېر ښه ماحول و جی لاهور کې صحیح کتونکو اټس ټایم فور ا شارټ بریک موږ سره اوسه ان شاء الله بیا خبرې کوو ساجد شاه صاحب سره نور ویلکم بیک کتونکو تاسو ګورئ پروگرام کیچ اٹ پی ایس ایل ٹرانسمیشن سیمی فائنل کتونکو سبا چې انشاء الله کوم میچ دی نو پای کې خو څنګه تاسو پته ده چې شاید فریدی چې دی نو هغه لینک پکې میسنګ دی کوم مین لینک دی او خامخا کتونکو او کوم چې تماشګر دی هغه خامخا کتل غواړي شاید فریدی خو بیا هم هی ویل بی ان دا فیلډ داسې یو کې دی نشي هلته کې به زلمی به سپورټ کوي لګیا کوم ټیم چې دی نو سبا به فیورټي اوس په پای باندې خبر کړو لالا سبا کوم ټیم ته سخکاري چې به فیورټي کوم ټیم به سبا وګټي دا کامل لکه تاس مم لگ دیر خو خام خا دغرا زی لگوند کې لاهور کې ډیو پریوز رست کې خو خبره دا چې کوست کمپیرزم د زلمی او د کوټا گریډیټ او کې نو ډیر فرق پکې راغې لکه دا غوونه آل موسې کوم هغه غا مین پلیئر زی کنه ا ټول دا غنه مس شو صحیح او زلمی ته اج دا شو چې کوم پلیئر زغه الته وو ا آل موس ټول راغلی دي یو افریده پکې انجری د وجه بار شو ګینې نور تو ګور آل موس داغه مغه ټیم دی زما په خیال کلیئر کټ خبره ده چې زلمی ته او پکې ډیر دی ګدا او بل دا 20 فارمټ دی چې تر ډیر لکه کلیئر پریډکشن نشي کولای دا به خام مخولې یو ورځ دی یو پلیئر ورځ لکه سپرون ګور کامران اکمل ورځ وا نو کم بالر نه دی پرې خاړي سو کې سپیر کړی نه دی نو دا سی ورځ هغه کوم دا سی میچ وینر ستنې په کرکټ کې سټیل اوسم او دا دغه د دوانو ټیمونو اوس کمپیرزم کې نو آی کې ډیر فرق راغلی دی لالا زبدل تک دا سړی شاه صاحب د پی ایس ایل فائنل د پاره چې کوم پلیئرز دی ته اوس نو نه چی ویلی اغه پلیئرز با زلګ دی ویورز ته اوخه دا پلیئرز اسې چې تاسو پکې تلی په انټرنیشنل ټیم کې لو بدلی دی لکه اوس انام الحق چې دی دا بنگلاديش پلیئر دی ٹھیک شو چې کوم بورا دی زیمبابوي تاسو پکې تلی ډېر لوی نوم دی ٹھیک شو پیټر ډیوډ چې دا د انګلند دی دا مې بي اوس د کاونټي نه یا مې بي دی او میچ د انګلند نکړي آی ایم ناٹ شور اباوت دیس ٹھیک شو دین علاوه کریمر دی اغه لیگ سپینر چې کوم دا نیوزیلند وایي تاسو پکې ډېر زبردست پلیئر دی لکه دیکھو ک دغه تراغه کوټا ټیم ته زیمبابوي دی کوک زیمبابوي دی ا کپتان دی اوس کپتان دی دا ٹی 20 هو کپتان دی اوس آی ډونټ نو چې دا 50-50 کپتانی او ڈی آی د سره دا کنه دا سره نه دا ٹھیک اروین دی زیمبابوي والا شون اروین اروین یس کنه هغه چې دغه هغه دلته کې موجود دی سره هغه ډیر د کلاس پلیئر دی لکه زه تاسو یو خبرو کوم لالا یو خبره کی ټیک هغه پیټرسن باندې یا بچن لوک رائټ باندې یا با زینو کمبل پلیئر میسنگ دی ډیر پلیئر مطلب لکه چې کم لالا پیټرسن ولا پرفارم کړی دا کنه هغه هغه پلیئرز باندې خو بیا هم دا دومره کمزوري پلیئر شې دي نه هغه نه دی دین علاوه چې نو وین وکټه دا ساوت افریکا والی پلیئر دی ډیر د کلاس پلیئر دی ټیک شو نیدرلندز نو جن یو پلیئر دی راینټن دا یو پلیئر دی دا د اشر زیدی انګلند والا جوش کوب دا انګلند والا اظهر الله چې دین دام انګلند والا دی او ویلیامز ویسټ انډیز والا چې یو پلیئر دی ما ځانې خپل دی نه دی کتلې چې دا اوسوک دی خو دا پلیئر چې دی عمران چې دا لکه ایکسپیکټډ دی چې فائنل کې اولو بیږي نه نو سبا دې پلیئر دا لسه لکه خنو مونږ دی ما خو کم کتلې دی لکه ا کریمی راغستې دی کله کمزوري ټیم نه دی کله زیمبابوي ټیم نه دی نو ایروین چې دی نه هغه پرفارمر دی ټی شو ویلیامز دی پرفارمر دی لکه دا سه پلیئر دی چې کم برا پرفارمر دی لکه هغه پرفارمر سي دی نه هغه دا کړي ډرافت کې نو کاملا دا خپل کانتریز نه دی چې کوم دی گیم کړی دی او نومېشته ده کنه او کارسو کې هو زمو مول ترازی ته پېښه مون دا پی ایس ایل خو لیکن دا دغه مون ته پخای چې مون دیو ثانک یو کو ول چې په سہالاتو کې دا کم پلیئرز چلاړه مثال کې اوس 12000 پولیس ول ورکړي سومره و آرمی کنه لکه زمو په خیال زموږ دلته مرغې پروم ونه شي په کارو چې لاول خدا غټ پلیئرز راغی هو کې دي شغه د بورډ کانټریکټ کې سپلای دی کنه بورډ اجازه ورکړي نه ورکړي و دا کم پلیئر چې راځي نو دا چې راشوم زمو کرکټ به خيسته سي ان شاء الله او سبا مې چې کم دی لکاز لالا خو چې د پېښور زلمی ټیم سره ټول پلیئر رااله پېښور زلمی ټیم به سترانګي
خو زم چې کوټه به کم کمبینیشن سره زی کنه نو ولې چې هغه ټول پلیس چې کم دی د کوټه هغه د عمر اسوسییشن نه لوبیږي او ټول چې کم دی هغه لکه ډیر وخت نه یو ځای گیم کوي اوس ګورو چې وکټ سبا څنګه بالکل لکه گریپ میپ کیږي بال گریپ کیږي کنه کیږي او د ڈیو فیکٹر صحیح حساب دی خو زما په خیال چې د کوټه کم کمبینیشن برابر دی او کم پلیئرز کوټه لرازي نو زم چې میچ بډیر انټرست میچ تجازه دا پلیئرز کوم نومونه ما واغسل دا لکه خپل ټیم سری خپل پلیئرز دي دا څنګه دا چې لکه زبردست پرفارمرز دي خو اب به خبره چې زیمبابوی په کم رینکینګ باندې دی ټیشو یا بنگلاديش په کم رینکینګ باندې دی سبا ویل غوړ دي پلیئرز اوري دي پلیئرز بارے کې جی دا راین ټن ډوشټ زما خیال دی نیدرلند پلیئر دی بالکل بالکل نو دی کې کې آر نه لوبېدل دی او دا یو ډیر خطرناک بیټسمن دی خا جی لکه د دې پیټرسن هغه شوز اچول شي د دې لپاره او چې کمبورا چې دی نو هغه لیټر سټیجز کې لکه بیټینګ اکثر چې تاسو میچز سونم د زیمبابوی ګوره 2015 فائنل کې یاد دا رنز کوي جی دا یو دغه پلیئر شو یو تاسو دا وین ویک یاد دی دا ساوث افریکن دی او آی تھنک دیم یعنی لکه ډیر ټی 20 کې ډیر کلاو گیم کولو والا پلیئر دی نو جی کاونٹیز کی کرکٹ کی بگ بیش کی اس ریسنٹلی دی پرفارمنس شو کرے دے اور دے علاوہ آئی پی ایل کیم دی لوبی گی بالکل جی خو دارا چے سبا میچ چے دے نو دا با پشاور زلمے چے دے نو دی بے ایز ا فیورٹ سٹارٹ کی کنا دی تم ډیر غټ لاس ته چې دا کم شاید افریدی دا انجری اچانک دی توشوا په یو ډیر عجیبا سرکمسټانسز کې دا بدی ډیر مسکی په گراوند کې ځکه چې شاید خپل یو فیلینګ دی کراود مراود چې سره ولی هغه خو ځان له خبره ده حکومت دا پی ایس ایل وګوره نو شاید دی کې ډیر په زبردست زینو کې بیٹنګ سچویشنز قابو کړی دي کنه نو دا لکه ډیرن سیمی او مرلن سیمولز او شاهد دا داسې پلیران دي چې دی اینی ټایم کې د اینی گیم په دوو ورو کې نقشه بدلول شي نو د شاهد بډیر کمې محسوس کیږي هغه ته خو ورال لاغي ټول چې کم بارني سټارز دی انټرنیشنل سټارز دی دی اول ار کمینګ وذ دیم سو دونا اثر به پاغي نه کوټا شاید بسوک ریپلیسمنت دی جی اځه تاسو سره لګي شاید بسوک ریپلیسمنت کیدی شي لکه اوس فارم کې دی شي جی لکه لالا ساجد صاحب نن تاسو کوم غنه لکه تاسو سره لګي اوس افتخار هم ناس شه مقصود هم ناس ته او هر سوال هم ناس ته ډیپند کوي چې لکه کم ټیم سره لیفټ هینډر زیات نو ته باغ ازه کې د پېښور زموږ د بولر چې دی بیټسمن بولر چې دی دی الته کې په کار راتلی شي او افتخار چې دی نو د بیټینګ مطلب خ دی د یو میچ کې دی له کروشل زینو کې یو دوه وکټ هم ګرځولې وي بالکل کریس ګیل چې کم اوټ کړي و بالکل نو دی لکه یو خو اپشن به ځکه چې هاریس ویلز نه وینم هغه هغه پرفارمنس هغه شانتي نه دی روان افتخار به بیسټ اپشن دی دا مطلب دې دا هغه غونته کې هارد هټینګ نشي کولای خو دې میډل کې راغې نو دې اننګ بیلډ کول شي دې کې د مزبا والا هغه ټچ تا دې اننګ اول ټوګیدر اخرت پورې بوتلی شي صحیح نو آی تھنک زما په خیال وانه خو پېښور زلمی به ایز ا فیورټ سٹارټ کیږي ټاس او اوس چې دې نو دی وی نو سیکنډ چې سو کوم بولینګ کوي ای له په کې ډیر پرابلمي خو تاسو خیال وکړه د کوټا او د زلمی په میچ کې ډیو ډیر پرې وته و نو هغه میچ ایزیلی چې اس کې دوم اسانه سره خو کو پرونی میچ کې تاسو وګورئ نو ډیو فیکٹر نو ډیر کم اخر کې لکشن د سټاش او ډیر انتهایی کم نو دا چې کم دا غي د وجه دا ټوټل ډیفند هم شو نو دا یو ډیر لوی فیکٹر دی په ټی 20 گیم کې او لاهور کې ډیو کیږي خا جی اوس به موږ دا دغه کوچې لګوریاز مریض پاتې شي او ډیو په کې ډیر نو ورته شي ما ان شاء الله تم دوه کوټا کم پوزیشن کې دا نوې کیمستری به جوړیږي لکه دا کوټا خو فیمس وا مشهور د خپل کیمستری د وجنه څنګه د لوک رائټ او د کیون پیټرسن او د ملز دا وی سره کمی کیمستری جوړه شوی و د کوټا سره د ټول پی ایس ایل ټیمونو یو ډیر بار ډیر زبردست غونته کې ماحول جوړ دی لکه کوټا و موږ د ټیم کې ډیسکس کو کوټا ای سبا فائنل کوي نو وی وی ریچارډ او لکه دا غي چې موین خان کم کوچ ته هغه د دې کرکټ ډیر خطرناک کوچینګ کولو والا کس ته موین خان
نو زما په خیال وانه او سرفراز ډیر ښه کیپټنسی کوي لګیا دی، نو دې ته ټول نه غټ نقصان هم دار چې دې دا کم پلیئرز دې نه پاتې شو دا نوې دې دا خري بد نه دي، خو چې دې باغ ټیم کلچر کې یک دم دو نظر فلټین شي یا نشي په یو رس کې او کنه، نو دغه یو شیز دی چې دا به د کوټا ګلیډیټر اگینس دی زی ټیک لالا. اوس یو بل چې کوم لاهور نه کوم نیوز دی ادا دی چې دوی کوم کاپس چې دی کوم پولیس والا چې دی اغه پښتانه په کوم اغه ته کال کړی دی او جدا چې پېښور زلمی دی وجنا زګه چې اوس فینز روان دي خلک روان دي لالا لکه زما تاسو دا ویم چې د پېښور نړۍ دنیا روانه ده کنه، نو اغه چې دین پېښور زلمی د پاره ټیک شو د پېښور زلمی د فینز لپاره پښتانه پولیس هم هایر کړی دی په کار دی دا لګو دا شته لګو چې دوی پښتانه راوړل زه خو هم چې دا په کار دی چې دا سین کلوجرز وي چې دا مختلف صوبو لپاره وقف کړی وي چې پهلا حق پیدا غوي چې دا لکه دا ډیر سیمپل خبره ده لوی سټیډیم دی په کار دی چې کومه پاکستان یو پی اس ال دی نو په کار دی چې ټول صوبو نمائندګی هم شوی وي او ټول والا خدوم ډیر دی کنه چې دا سې یو لس سټیډیم بدل ډکی لکه دومره خلک ویلنګ دی او بس څنګه چې تاسو ساجی دی ویل لکه چې د 96 ورلد کپ سره نم زیات تلته دغه دی، نو کو دوه دا یو طریقه کړي و نو دا به ډیر خه میسج هم تلې و څنګه چې دا ټیمونه جیل ار سړی یو بل بل ټیمونه خوخ کړی دی دا بای بس نه چې زم دغه ټیم علما نو کامل دا به ډیر خه میسج تلې و او دا ایس مشکل نو چې دا یو انکلوجر مختلف د صوبو د پاره پوره ډیوایډ کړي و په ضروري سو کې او دا ټول صوبو والا ته نمندي ورکړی و نو دا به ډیو ډیر کوله میسج به تللی دا تاسو میسج حواله سره خبر وکړو عمران اف ای ای چې دین هغه هغه پرون چې هغه ماشوم جړل کنه چې په 12 هغه سړی چې دین وي په 3 روپے ټیکټ خرڅی او په 500 روپے غستې دي کنه، نو لالا هغه هغه سړی چې دی هغه رونی و هغه خو اف ای ای والا هغه جی ونی ول خو مطلب نیول سره خدا ماشوم مسله خپل نشو ماشوم لیکي دې ټیکټ ته سور کړی نو بګار چې ویلې وې لکه ګوره دا لکه زخو زغ بلګ نورم مخ ته لوي زو هم بګار چې دې بیسټ اف 3 فائنل کړای وې دا هم سمو نه ممکن نه و چې بس ټیمونه خالي را چې کوم مسله وا خو بس ختم شو نو دا یو بیسټ اف 3 فائنل هم کې دې شو لکه په خلکو بیسټ اف 3 څنګه شي لکه شکیږي دا سي پدې دغه سره کرکټ کیږي چې کوم فائنل به مخ کې کېدو به بیسټ اف 3 بنسن ان هجز کپ به چې کېدو به هغه به بیسټ اف 3 و نه نه بیسټ اف 3 باندې پوهه کله کې څنګه بیسټ اف 3 چې دوه میچ درو کې درې فائنل چې چا کې درو کې دوه ګټل بس هغه وینر درې میچ به شي و درې خه په دې دې کې باندې لالا ډېر خای دی ورکړه نه دا شي دا جی شي دا په دنیا کې کیږي او بل چې پاکستان کې اوس دومره وخت پس کرکټ راتلو او خلکو دومره ویلینګ ولې دوه د پاره نو دغه سيزونه لنکونه مستي خو هني او ارسه چي دي خو وردا وړي غلطيان به شي وي دون اخر دي به ان شاء الله روان وختونو کې ظالم شي او پلیران سره کوسه شي وي ان شاء الله روان وخت به ټیمونه زیاتيږي مکمل لکه ما څنګه تاسو ویلو کو سو راضي او کو سو ناراضي دا ان شاء الله ټول پلیران هم راغو اوس ټیک دا کوډ اګریډیټر دا له غونډه کې مسله شو چې کوم نه نیم روان دي لاله دا نیم سي کوم دي پاپولر او ماغه خبره چې کوم زما د غساجد خبره او کوله ما هم دغه ټینګ کول چې ټیک دا پلیران لوی دي او چې ټیم کې جل کېږي نو سر ناراضي او نو لکه څنګه تا کنټینیوټی وستاغه اګه خو هغه فرق راځي زکه زما دا چې ټول کلکولیشن کوم کنه زلمی ته به موږ لګی چې خامه خا ورکو صحیح عمران ویمن ریچارډ دې هغه لکه ګوره ټول پلانینګ لکه څنګه چې تو ګورې کنه دا کوټا ټیم چې یو لکه اون پیپر هغه شانتي نه ټیک شو لکه چې اون پیپر خبره راغله نو کراچي په ټاپ او بیا لاهور او بیا چې نو اسلام آباد یونایټډ راتلو کوټا پېښور زلمیا په اخري دوه نمبر باندې راتل خو چې سر ویمن ریچارډ وسره د کوټا یو بل شانتي پوزیشن دی داغه چې څومره مینه کوټا ټیم سره کوي لګیا دل ته ځان راړ سوالي دی والی سره سره ورو کامل کوټا انډر استیمیټ کو نه دی په کار ځکه چې هغه سره خو یو تاسو څنګه ویمن ریچل خبره وکړه یو موین بای داغس دا سره چې کوم دی بل داغو مین شیز چې کوم دی کمبینیشن دی او بل ٹی 20 کې د قزما نه خیا چې دیو با پلیئر به چې کوم دی اس ډیر زره ایڈجسٹ نشي ٹی 20 دی فار مډ دی مثال کې چې ار هغه چې کوم بیټسمن راځي مثال کې هغه ټول هټران دی لکه چې لانګ پرمټ نه چاہیے کې باغو ته مسله جوړ شي په 20 کې دا دی چې لکه 20 ور دي زموږ خپل هم دونه بیټسمنان دي سره شته دي چې سبب مثال کې یاسر شفیق دونه پام کې دي احمد شهزاد دي سره پراس پله دي او سره نواز کې بیټینګ نو زموږ کې دوه درې دسي بیټسمنان دغه شي د دوی مین کمبینیشن چې کنده دوی چې دي زیاتره ورسې ده هم کې تاسو ویل سٹارټ دا کې تاسو ویل چې کوټ په ان پیپر ډیر زیات کمزورې ټیم دي خو هغه فائنل ته وته دا وجه څه شي چې هغه صرف کمبینیشن دي او بیا کریډیټ زی موین بای ته وې من چې چې هغه دونه لږ ډګ آوټ دغه سونه دغه دی های پروفایل کسانو سره ناشتي
نو زما په خیال چې سبا می داسې نه دی چې لکه بل سر ون سر نه دی لکه داسې نه دی چې تاسو وایئ چې پېښور نه مل لکه الکا بورد په دې نه چې اوپن کې مچ زاد دی لاس یې وو فائنل کړی دی لاس یې فائنل کړی دی جی 60 40 بل خبره ده جی جی بل عمر بھائی په ځبان دی زاس چې مارغه وغه د ټي 20 ډیر خ لکه خویریشن دی دا سره کنه نو زما په خیال چې لکه ډیر خمه دی ورته چې اجازه چې ماته د پاکستان د پلیس چې کم دی ویکنس معلوم دی ٹھیک شولو عمر بھائی اپرچونیٹی جی ٹیم کی نشتے دیکھو لگا اعزاز چیما یو تجربہ کار ٹی ٹوینٹی کا خبر فامیس کری دو دری کار ٹاپ کڑے دے نو زما پا خیال چے کوئٹا بس ابا ڈیر خ تغس رضی بل دارے چے دی ویل چے ایک اللہ دی فریس کی چے پر خون شی زخ ہم چے پر پر خوشی لگی چکی چوکی ولے گی وہ چے التم پاس اور سٹیم اور کے دلو جے کم از کم دا چے کم چا ٹکٹ یا سیدھا خو چنجائی کی کنا نا پچس خو یہ ہو پر خوشی کو نہیں خدا لاہور خدا سے پچنے جی پائے کر سکو کی ڈیر فلیٹ کرکٹ جی لاہور کی جڑی گی خاص کر ٹی 20 کرکٹ دا پارا غٹ رنز کے دو لگا بھی ہے اس سچ سے بھی بل خبرہ لکه اوس کوټه خو تاسو یادوي خو چې مچ آزاد څومره رنزونه کړي په دې اوس ډومېسټک کې او لکه خپل کنډیشنز ته واپس راغی ٹھیک شو لکه مچ آزاد الته کې اول سٹارټ کې ټربل کیو خو بیا دا غدا اغه نه پس ډیر زبردست اندینګ اچ دی نو زبا زو یو بل خبر هم لک شیر کما چې دا خو مچ آزاد خو لکه خاص دا پیر دی خاص دا تاسو پته نه وی ساجد بالکل پیر دی اسنګ سنچا سب دا سټوري دا دا سید چې لکه هغه ایچ بی ایل کې اومز او ینګ ینګ راغې زمونږ ټیم ته نو لګ مینج کېدو بنا لګ تیز لګ تیز لګ ګران ولکو زړه نه ډیر ښه کس دی لګ دا هغه سره ډایرکشن زو چې هغه په ټیک طرف کولو نو بس هغه کې چې زه ایکسپیرینس یم او هغه ینګ ایج والا کسی از ما رومیټ شو اتفاق سره نو بس هغه ته مونږ ډیر سیزونه بویل نو هغه به فالو کولو هر سړی نه فالو کوي خو یو کس رستا کمبینیشن جوړ شي نو لالا سے گپ کې دا خبر او کړه خو مقصد دا دی چې لالا یو له اسر سہی وی کو هغه ډومېسټک کې 12 13 سنچری کړي نو یې کې به 12 سال کې ما هغه ته ویلی نو غرمه کې او مازیګر کې باغ هغه کړي ها او د دې باغ خپل لکه دغي لکه هغه خپل وای شه بالکل ما ته ساجد شاه صاحب دا خبره کړې وو بس هغه دا فالو کړې ده بالکل ساجد دی او لیجنډ پلیئر دی او لیجنډ لکه زغو دغه سیزونه لکه خلکو ته یو لکه باز لکه زته ما شهزاد سټیډ اوی ته دا پرابلم وای ما یو سړی پلیئر د دې لکه بچپن کې والد صاحب ډت شوی دی هغه بیا مور را لوي کړې دی نو ته چې پلیئر نه بغیر کې مخه مخه لکه ډیرونی سبي سي خو لکه مې لکه خکاس په کار شغه مې نشکول شي نو ساجد به تم دا خبره کوي چې لکه غا مې نشکولم غواړي د شوی بختر نه کوم مشکل کاسو ډیر ډیر خو چې کمزې کې اوس پاکستان ته یو پلیئر ما دی دغه ما نه فائدہ رسیږي نو کرکټ بورتم دا په کار دی چې غا دا شي نه مسله نه جوړي پاکستان دی غوم پیل کړي نو پاکستان پیل کړي نو دوی هم په کار شي پاکستان پیل کړي بالکل کتون مو سره وخت یې اوس د ورکوټ غو دمه مو سره اوسه ویلکم بیک کتونکو تاسو ګورئ پروگرام پی ایس ایل کیچ اٹ اسپیشل ٹرانسمیشن سیمی فائنل کتونکو ساجد شاہ صاحب نے میں کوئسچن دے کوئسچن دا دے چې جاوید میاداد او عمران خان پی سی بی افیشل زړو انوائټ کړی دي ولې دا سو سو وجه کیدی شي جی دا غو زیاتې دي چې دانل وی کالیبر پلیران چې کم د وجه پاکستان پی جن دل کیږي نو زه خو هم په پیلا فرصت کې چې څومره لوی پلیز دی او لوی پلیئر سره لکه چې زمونږ سونه هم ټیسټ پلیئرز دی او هغه هغه علاقې سره دغه نږدې دي نو هغې ته په کار داده چې یاره دی سپیشل دعوتنامې ولیږي او هغه لیجنډز چې راشي او هغوی په ټي وي باندې ښکاره شي او دنیا یې وویني نو هله خو به یې پته ولګي چې یاره دا خو پی ایس ایل سچ پی ایس ایل دی عمران خان چې ویل چې یاره نه دی په کار فائنل په لاهور کې سره اتفاق دی او بس هغه یو ائیډیا و بس هغه ائیډیا او خلا له ائیډیا سره وژن خو راځي نه کومه مسله بیا د کومه سکوم ګورو عمران خان خپل سوچته هغه دا خبر او کړه نو چې څنګه حالات روانو نو هغه خو لګیدوم داسې چې
لکه دا فیصله ټیک نه ده هر سړی شک کې او یریدو لکه خو بیا چې اوس تاله لکه کامل دا کرکټ اوس ډیر چینج شو لکه دې لپاره به لویې فیصلې کول پکاري لکه که ته اوس وګورې که نه نو زموږ سره پاس کې انډیا ده نو زما خیال دی چې که ته 2016 راواخلې که نه نو ټول نه زیات بومبینګ په انډیا کې شوی دی ټیک شو شوی نه دی د دې نه زیات بیا دویم نمبر باندې عراق دی دریم نمبر باندې پاکستان دی څلورم نمبر باندې افغانستان دی که نه انډیا څه کوي هغې لکه چې څنګه دا اوس لاهور کې ماحول جوړ دی د دې میچ دپاره دونه انتظامات کړي شوي دي هر څه بند دي لکه شهریانو ته به وقتی طور باندې ټیک ټاک پرابلم وي یا روټس موټس چینج شي خو لکه انډیا کې چې دی که نه نو چې کله میچ کېږي نو هغه ښار فوج له ورکړي شي لکه هغه خار فوج له ورکړي شي او هلته کې هغه میچونه ارینج هم شي خو دا سیکیورټي به هم داسې ورکې ځکه چې دا خو اوس هغه زړه زمانه نه ده اوس خلک هم داسې ځایونه ګوري نو مقصد دا دی چې که هغه دا بیان ورکړو نو دا د هغه سدانه بد بیان نه خو که مونږ دا کار کوو نو مونږ له دې دپاره ښه پوره بندوبست کول پکار د دې د وجې نه پی سی بي افیشلز هغه کال نه کوو ما ته داسې لګي لکه هغه دې فیور کې نه و نو دې د وجې نه چې ما خیال دی هغه انوایټ نه کوو ما ته خو دغه لینک ښکاري یاره جی زه یې باندې به زه خبر وکړم لاله پلیز ګوره کامل خبره داسې ده چې اوس دا یو رای کېدای شي که نه اوس لکه یو رای ده بس هغې ورکړه خو نیشن ولاړ دی نو بیا به ستا ووټ به هم نیشن سره ځي لکه بس یو هغې پل یو سوچ و ټیک ده سوچ خو د هر سړي پل کېدای شي خو د هغې خو دا مطلب نه دی چې ته یو لیجنډ پلیئر بالکل ته اګنور کړې یا ته یا دا دې اګنور کړې ته د کرکټ نه ګوره لکه موږ څنګه ویو چې د کاغذ نه به وباسې دغه نه به زړه نه به څنګه وباسې خبره دا ده لکه دا د کرکټ ښکلا ده خو دا په ګراؤنډ کې راشي ګوره انډیا غونده کې ځي کې په ګراؤنډ ته ورشي نو ټوله دنیا ورته بار راوځي په دې دې ایج کې په 96 ورلډ کپ کې د 96 ورلډ کپ کې چې کوم دغه وشو د میچ وشو په انډیا کې نو دی ورته څه ګراؤنډ ته لاړو څه کمیونټي دپاره اسایمنټ ورسره چې څومره ښکلی لګېدو په وکټ ته پاس ول بیا ایسم نه فوکس بیا عمران فوکس و خبره دا ده چې دې مل د هغې ورلډ کپ ورکړي دي دې له هغې هسپتالونه ورکړي دي یونیورسټیانې ورکړي دي دا ګوره یو پرسنل سی دا یو سړي سره لګیا نه لګیا یو جدا خبره ده خو بالکل هغې حق جوړېدو میعداد حق جوړېدلو عبدالقادر حق جوړېدلو دا خو یو لیجنډ پلیئرز دي دا خو ته د کرکټ نه ښکلی نه شي ورشه په کرکټ بورډ ته ورشه غټ غټ تصویرونه یې پکې لګېدلي دي ورشه د هغو پورې دنیا ده یو دغه اخر کوم ځای نه بیا د دنیا کتابونه نه بیا څنګه وباسې نو که دا دو کرکټ بورډ کړي دا زیاتی کړی دی عمران دا یو رای وه دا رای د چامپ په لګېده جمهوري ملک دی آزاد ملک دی او یو لیډر دی د هغې یو خپل سوچ کېدای شي کېدای شي هغه صحیح وي زما په نظر لا زما په خیال په کار دی که عمران خان څوک راغواړي او که نه راغواړي خو چې سبا خامخا لاړ شي زه وایم چې لاړ شي ځکه لکه چې په ممبئی کې میچ و که چېرته وکم چې پاکستان او د انډیا چې کوم میچ هلته کې او هغه چې کله څنګه بالکل کامل نشي بلکہ خبر دادا شیخ رشید دے آپ دا دا 500 روپے ٹکٹ ہے گشتے دے اوپا عام خلقو کی باکین نے ٹرین تے روان شوے بس سڑی پلخ یو سٹائل لے پلخ کولے دے ہر سڑی آزاد دے اک آزاد ملک ورتا سد بار ہو چر سڑی پل رائے آزاد دا او پکار دا دے چے دا خلق لار شی دا سد چا دغه نه دے دا پاکستان دے زکہ ما تا تھی ویلی چے دا ڈیوائیڈ بائی 4 پکارو دغه لا کشمیر تم زه ور کول پکارو چې بس یو انټروج اور سړی د پته د دیزي حق او حق ادا شوی د پاکستان نه مې یو کس دی یو بل کس تم ټیکټ نه ملو شوی بل عبدالقادر نه پاکستانی هیرو چې کله په سریلانکا ټیم باندې حمله کړه یو بس ډرایور کې دی چې چا هغه کم پلیئر دی بچ کړیو هغه وی ما کانټیکټ کو د افیشل سره چې ما ته ټیکټ راکې زګه چې لاست ټایم چې کله مې سیب شوی نو یې لکه زه پای کې هیرو شوی ما واقعي خبره ده چې سریلانکا را وخت بیا لګټ غټ پیسې ور کړو هغه ام ګیله کړی خو کامل لکه یو سټیټ وی لکه اونیسټ کوم ام په کار دی چې 35,000 وای زور لګي 35,000 بدن نه راشي او دلته په دلته چې وګوره په لکاو خلک ورته نازي چې موږ ته ټیکټ ملاو شي هغه یو پرابلم خو برادلو څوک به اګنور کېدو څوک به د اجسټ کېدلو
دا خو به خامخا کېدل ولې چې دا ګراوند کپاسټي دومره نشته دا به موږ اګنور کوو په دې معنی چې دا خو یو حکومت هم وکړنه حکومت پسند ته دغه نشویلې حکومت دا یو غټ اچیومنت دی چې دا یو ټورنمنت کیږي دلته پوه شو خدا وړې وړې سيزونه اګنور کول په کاري ولې دا یو لوی کاز دی نو دا مخکې بوتلل په کار دی نو دا به خبر ډیر اساس بالکل خبر سره بالکل زم کو عمران سو غواړي او کنه راغواړي هغه ته پلتل پکار دی بالکل صحیح دی عمران خان لکه د عمران خان عمران نه مول ډیر سره کړی دی دا وګوره کوم سره سندل دی عمران کدل ته کې ناس نه وي په شو کې ناس نه وي ډیوټي دلته کې نه ول اورته مطلب نو خامہ خوت لمو دا کوم سره کنه لکه دا کړی دا ډیوټي نه وي دا خو لکه لاو خو کمیټمنت وکیا او پوره هي کنه او کنه وینم بالکل خامہ خبر لموله چې دا ډیر غټه خوشحالي خبره ده چې غټ میچ ډیر واپس کی خو کزر لاړم نشم نو زما د وغانې دی ان شاء الله چې الله واپس پاکستان کې واپس کرکټ راشي او دا مې ارمان ده چې یو ټیسټ عمران بولینګ کوي سوبر لګیم او پس پاکستان کې ټیسټ میچ نه وکم کرټایرمنت نه مخکې مخکې دا وښنو ډیر وخت دا ډیر خوښ دا هر یو پلیئر وښي دا ډیر پلیئر دی خپل ملک خپل کراوډ مسکې چې کوم نه ماډیر خلکو نه وردی لسبل شان خوني نو الله دې وکړي زمونږ د کرکټ ټاسو همیشه د استرالیا د پرچا کې ورېدلې دي همیشه د انګلند د پرچا کې ورېدلې دي نیوزیلند د پرچا کې ورېدلې ځان د پرچا هغه به کمی شي کنه دا یو تا کو تاسو بیا مسافران شي کنه بس دا هم کنه چې ستا فیملی ناستي ستا رونا ناستي مور پلار ناستي کوی ناستي ټول ناستي او میش کې نه دا یو سړی کې بیل جذبه راځي کنه نو دا نرمان نه چلې وکي چې پاکستان کې واپس کرکټ راځي صحیح به تاسو ولې میسنګ نیلینګ په لاور کې مسنګ نه دی بس جی مال تک یو شپږ ورځې تیرې کړې نو مال لکه دلته کې کور ته هم راتللو کارونه نو په دې وجه باندې سار نه شومه خو مطلب دا چې موږ میچ په ټي وي باندې ګورو او هر سړی له ټیکټ هم نشي ملاوي دی ځکه چې هغه لک سات لک کولاو شو او ټول ټیکټ بیا غیب وو کنه نو آی تھنک وی ویل واچ اټ آن ټلویزیون او تاسو سره په دلته کې نو خبره ده بالکل موصل کوم زموږ لپاره بده نه لوي خوشاله له خو دې پروگرام خوانه برته بل شي شیر کما بس سرویس شروع کیږي اپریل نه به دو سٹارټ هلی پېښه په خبر کې او نیکسټ اپریل کې به پورا کوي دا یو خو نیوز په خبر خلکو د پاره بالکل او چیرې خو خیاله نه راځي په کار دی طرفنا بس نو نو په خیر ان شاء الله خلاصې کتونکو دا اوسیم فائنل پی ایس ایل کیچ اٹ ان شاء الله نیکسټ پروگرام کې بس تاسو لپاره سرپرایز یو عمران لپاره یو سرپرایز مالو د کیچ زملې جات نه لا پامان